السلام علیکم. زیم بخت الله جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو پوینټ ټي وي باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه. د ټولو اول سر خبرونه. تیره ورځ په ملک کې کرونا وایرس 63 کسان نور وژلي دي. په ملک کې د کرونا وایرس د فعال مریضانو شمیره یو کم 40,000 ته رسیدلې ده. د سرکاري اعدادو شمار مطابق په ملک کې په تیرو 24 غنټو کې د کرونا وایرس 14,909 ټسټونه شوي دي. ممتاز عالم دین مولانا طارق جمیل ویلي دي چې کرونا وایرس یو بلا ده، په ما هم حمله کړې وه خو الله ته بچ کړم. د صحت د عالمي ادارې مطابق د کرونا وایرس خلاف د مدافعت پیدا کېدو دپاره نور هم د یو کال ضرورت دی. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې پی ډي ایم فوج ته وایي چې حکومت ختم کړي یا بیا آرمي چیف ختم کړي. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د ملکنډ ډیویژن د ترقیاتي سکیمونو په حواله باندې د اجلاس صدارت کړی دی. د جمعیت علما اسلام پی ډسپلنري کمیټۍ 4 باغي ارکان د جمعیت نه د ویستو اعلان کړی دی. د جمعیت علما اسلام نه په ویستلی شوو 4 ارکانو کې مولانا محمد خان شیرانی، حافظ حسین احمد، مولانا شجاع الملک او مولانا ګل نصیب شامل دي. د جمعیت علما اسلام پی نه ویستلی شوي حافظ حسین احمد ویلي دي چې د دستور مخالفت مونږ نه مولانا فضلرحمان پخپله کړی دی. د جمعه اسلامي مرکزی امیر سراج الحق په ګجرانواله کې جلسه عام ته وینا کړې ده. د مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر مریم نواز ویلي دي چې میا محمد شهباز شریف د رور او د پارټۍ سره د وفادارۍ مثال قایم کړ. ایسے په ایرپورټ باندې د کروڑونو روپو ایس بهر ملک ته د سمګل کولو کوشش ناکام کړ. ایکسایز نارکاټکس کنټرول په موټروي پولیس باندې د منشیاتو د سمګلرانو د معاونت الزام لګولی دی. د مشهور ګلوکار مایکل جکسن د 10 کروڑو ډالرو کور اخر کار په 2 کروڑه او 20 لکه ډالر باندې خرڅ شو. نیوزیلینډ د پاکستان خلاف په اولنی ټیسټ میچ کې د اولنۍ ورځې په لوبه کې د 3 وکټو په نقصان باندې 222 رنزونه جوړ کړي دي. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم لوبغاړی شاداب خان د خپې د زخمی کېدو په وجه باندې د شپږو هفتو دپاره د کرکټ د لوبې نه جدا کړی شوی دی.
پاکستان د قومي کرکټ ټیم ګسلاسکی بیټسمن امام الحق د نیوزیلند خلاف د دویم ټیسټ میچ نه ویستلی شوی دی. رضوان خان د پاکستان د قومي کرکټ ټیم 33 کپتان جوړ شو. په خیبر پښتونخوا کې په اسمان باندې خال خال وریځې راخورېږي، بلې خواته سخته یخني ده. او اوس د دې خبرونو تفصیل. تیره ورځ په ملک کې کرونا وایرس 63 کسان نور ووژل. دغه رنګې په ملک کې تر اوسه پورې د کرونا وایرس له کبله د مړو شمېره 9814 شوه. په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 2280 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. په ملک کې د کرونا وایرس د فعال مریضانو شمېره د 140,000 نه سوا شوې ده. دغه رنګې په ملک کې د کرونا وایرس د مصدقه مریضانو شمېره 4,70,402 شوه. د سرکاري اعدادو شمار مطابق په تیرو 24 غنټو کې په ملک کې د کرونا وایرس 14,909 ټیسټونه شوي دي. دې سره تر اوسه پورې په ملک کې د کرونا وایرس د شوو ټیسټونو شمېره 15,10,842 شوه. دغه رنګې تر اوسه پورې په سند کې د کرونا وایرس د مریضانو شمېره 6,000 کم 3,401 کم 10 شوه. دغه شمېره په پنجاب کې 1,15,141 په خیبر پښتونخوا کې 15,815 په بلوچستان کې 18,018 په آزاد کشمیر کې 8,102 کم 50 په ګلګت بلدستان کې 4,803 کم 50 او په دارالخلافه اسلام آباد کې 4 کم 4,881 شوه. بل طرف ته معروف مبلغ او ممتاز علم دین مولانا طارق جمیل ویلی دی چې کرونا وایرس یو بلا ده کمې چې په ما باندې هم حمله کړې وه خو الله ته بچ کړم. د قام ته د کرونا وایرس په ایسوپیز باندې عمل درآمد د یقیني جوړولو اپیل کړی دی. د عالمي اداره صحت ساينسدان ډاکټر سومیا سوامي دنیا خبرداره کړې ده چې په ټوله دنیا کې په اجتماعي سطح باندې د کرونا وایرس خلاف د مدافعت د پیدا کېدو امکان د 2021 پورې کېدی شي. وزیر اعظم عمران خان په چکوال کې تقریب ته د وینا په دوران کې ویلي دي چې پیډیم پوش ته وایي چې حکومت لري کوي یا بیا آرمي چیپ ختم کوي. د زیاته کړه چې پاکستان پیپلز پارټي او مسلم لیگ نون بدترین کرپشن کړی دی. ګد چا حکومت هم دي ته انارو ورکړه دا به د ملک سره بدترین غداري. د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی محمود خان د ملکن ډیویژن د ترقیاتي سکیمونو په حواله باندې د اعلی سطحي اجلاس صدارت کړی دی. دا په دې موقع باندې هدایت جاری کړ چې د ملکن ډیویژن په محکمو کې په خالي چوکو د زر تر زره برتي مکمل کړی شي. د په اپر چترال کې د تحصیل په سطح باندې د پولیس د سیټ اپ جوړولو په اپر دیر کې د کیډټ کالج د پاره د ځمکې د نشاندهي هدایات هم جاری کړ. وزیر اعلی ډي ایچ کیو هسپتالونو ته د ایکسپریس لاین نه د بجلی ورکولو حکم وکړ. د جمعیت علماء اسلام په ډیسپلینری کمیټې جمعیت علماء اسلام د پالیسۍ سره اختلاف لرونکي 4 ارکان د پارټۍ نه د ویستو اعلان کړی دی. کمیټې ویلي دي چې دغه ویستلی شوي 4 ارکان معافي وغواړي او پارټۍ ته رجوع وکړي نو د دوی په درخواست به ضرور غور کولی شي. خو ولایتمي اختیار د کمیټۍ سره دی چې د درخواست کوونکو په درخواست باندې څه فیصله ورکوي. په ویستلی شوو ارکانو کې مولانا محمد خان شیرانی، حافظ حسین احمد، مولانا ګل نصیب خان او مولانا شجاع الملک شامل دي. بل اړخ ته د جمعیت علماء اسلام مرکزی مشر او ویستلی شوي رکن حافظ حسین احمد ویلي دي چې در حقیقت د دستور خلاف ورزي مونږ نه مولانا پل رحمان په خپله کړې ده. د زیاته کړې ده چې کمیټۍ له مونږ نه مولانا پل رحمان ویستل پکار دي. جمعه اسلامي مرکزی امیر سراج الحق
په ګجرانواله کې جلسه عام ته وینا کړې ده. د په دې موقع باندې ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان له پکار دي چې د زده کړې دپاره په پرایمري سکول کې داخله واخلي او نوره د ملک بیړه نه غر کوي. د زیاته کړې ده چې وزیر اعظم عمران خان دي د یو ټرن په ځای باندې رایټ ټرن واخلي. د مسلم لیگ نون مرکزی سینیر نائب صدر مریم نواز ویلي دي چې میا شهباز شریف د خپل ورور میا نواز شریف او پارټۍ سره د وفادارۍ مثال قایم کړی دی. دې زیاته کړه که میا شهباز شریف د خپل ورور میا نواز شریف او پارټۍ سره وفاداري نه وی کړی نو اوس به وزیر اعظم و. صرف د کروڑونو روپو مالیت 2 کیلو آیس بهر ملک ته د سمګل کولو کوشش ناکام کړی دی. د اټک د بلال احمد نومیزوان د بریف کیس نه په پیکج سرچ کاونټر باندې 2 کیلو آیس برآمد شو او دی په موقع باندې گرفتار کړی شو. د اطلاعاتو مطابق د اکسایز نارکاټکس کنټرول او د موټروي پولیس د اهلکارو ترمنځ د تکرار نه پس اکسایز نارکاټکس کنټرول الزام لګولی دی چې موټروي پولیس د منشیاتو د سمګلرانو سره معاونت کوي او د موټروي پولیس په پشتپناهۍ کې د منشیاتو د سمګلینګ سلسله جاری ده. د امریکې د مشهور ګلوکار مایکل جکسن د 10 کروڑو ډالرو د آسایش نه ډک علیشان کور په 2 کروڑه 20 لکه ډالره باندې خرڅ شوی دی. دا کور په 2700 ایکړه ځمکه باندې مشتمل دی. د مایکل جکسن دغه کور د دوست هرکلی قیمتاً اخیستی دی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. په نیوزیلینډ کې د اولني ټیسټ میچ په اولنۍ ورځ باندې نیوزیلینډ د پاکستان خلاف په 3 وکټو باندې 222 رنزونه جوړ کړي دي. په دې میچ کې شاهین افریدي د بهترین بالنګ مظاهره وکړه او 3 وکټې یې واخیستې. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم لوبغاړی شاداب خان د ګسې خپې په زخمي کېدو باندې د 4 هفتو دپاره د کرکټ نه جدا کړی شوی دی. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم کڼلاسی بیټسمین امام الحق د نیوزیلینډ خلاف د دویم ټیسټ میچ نه ویستلی شوی دی. د ټیم منیجمنټ دی واپس پاکستان ته د رالیږلو فیصله کړې ده. رضوان خان د پاکستان قومي کرکټ ټیم 33 کپتان جوړ کړی شوی دی. د ده نه اګاهو د پاکستان د قومي کرکټ ټیم 32 کپتانان پاتې شوي دي. او اوس ګورو د موسم حال. په خیبر پښتونخوا کې د یخنۍ په زور کې لا کمی نه دی راغلی. په اسمان باندې خال خال وریځې خوري دي او یخې هواګانې چلیږي. دې سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسي. ښاد او اباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فاین ټي وي سبسکرایب کړئ. دا ټلۍ په بټنه ګوته کېدئ او دغه رنګې دا خبرونه کتنه د خپل ژوند معمول وګرځوئ.